Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The AWD YouTube channel Takharaklas. Laka singa chitasu introduction to AWD ki wakatal chizmung dwem course chikam da dawa HTML 5 vandiwi. No lan na pamunga start akhulu HTML 5 vandi. Nan zumunga lmadane lecture da no munga bada HTML introduction ko. What is HTML? Lmadai pa padi vandi khabaro ko. HTML, hypertext markup language. HTML is a hypertext markup language. It is used to create HTML documents. HTML documents create HTML documents like texts, khatuna, photos, aksuna, videos, video gani, audios, audio, forms, formuna, frames, frame, or tables, table. یعنی د ایچ ټی ایم ایل په واسطه مونږ کولی شو دغه څه چې ما دلته لیکلي دا مونږه شو کو یوازې شو کول د ایچ ټی ایم ایل کار ده نو دا اصلي مقصد ده د ایچ ټی ایم ایل بل به مونږ راشو وټ از ریکوایرډ فور ایچ ټی ایم ایل د ایچ ټی ایم ایل لپاره څه ریکوایرډ دي دو شیان موږ سره د ایچ ټی ایم ایل لپاره ریکوایرډ دي یو کوډ ایډیټر ده بل موږ سره براوزر ده کوډ ایډیټرس موږ سره ښه زیات دي لکه وی سکوډ ده موږ سره سبلایم ده بریکټس ده نوټ پیډ ده خو له دې ټولو نه چې کوم مونږ استعمالوو هغه مونږ کوډ ایډیټرس کې وی سکوډ استعمالوو او براوزرس هم موږ سره ښه زیات دي Google Chrome ده Firefox ده اوپیرا ده Microsoft Edge ده Safari ده خو کم چې مونږ استعمالو هغه به Google Chrome وي نو په بل ویډیو کې به انشاءالله مونږ خبرو وکړو چې څنګه کولی شو وی اسکوډ انسټال کو او Google Chrome انسټال کو نو دا زمونږ او ستاسو د نن ورځې درس تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم د خدای په امان